پکتیا کې د طبیعي پیښو سره د مبارزې او چمتووالي ریاست د بیړنیو حالاتو نوبتواره ناسته د وروستیو ورښتونو او له امله یې ترې پر اوښتو ځاني او مالي زیانونه ورټولوه. مسؤلین وایي پکتیا کې د وروستیو ورښتونو له امله یو کس خپل ژوند بایللی او لسګونه کورونه تخریب شوي دي. ورښتونو په پکتیا کې په مرکز ولسوالۍ کې 52 کورونه په نیمه او قسمي ډول آرایش شوي دته نړېدلي او بدبختانه یو شهید چې مرکز کې یو چت پرې لوېدلی وه او یو شهید لرو او په وخت باندې ستونزو ته رسیدګي شوې د تلفاتو او ډېرو زیانونو مخه نیول شوې. که زما او ستا په ولایت کې د یخه څوک مري، د لوږې څوک مري، له تندې څوک مري، د سیلاب یې وړي، په زلزله کې مري، د هغو مسؤلیت به د چا په غاړه؟ زه ورته به لاسرسی وکړم، زه ورته مسؤله یم. که ما ورته غفلت وکړو یقینا د دغه غفلت پوښتنه. د یادې کمیټې اړوند مسؤلین د طبیعي پیښو د رامنځته کېدو او نوي پسرلي په راتګ سره چې ورښتونه دوام پیدا کوي او یا هم نورې طبیعي پیښې منځته راځي د چمتووالي بشپړ ډاډ څرګندوي. وایي له شته امکاناتو په کار اخیستنې به د خپلو هیوادوالو ژوند ژغورلو لپاره هڅې کوي. مطلب کې سیلابونه ورخ وي واوري وي نو په موږ باندې غږ سوی د موږ رسیدګي ورته کړې هم د او آینده لپاره هم د دې لپاره آمادګي لرو رسیدګي ورته کوو او حتی کې چېرته داسې طبیعي پیښې وي مطلب داسې زموږ د تاسو د افغانستان داسې وګړي وي چې چېرته په سیلو کې بند پاتې سي او د مځکې له طریق نه د موږ د تاسو وسایل انجنیري وسایل رسیدګي نه کېږي نه سي ورتللی. موږ د دې لپاره هوایي تیاري هم لرو، هوایي ځواک هم لرو چې د دې لپاره رسیدګي وکړي. د یادونې ده په دغه ناسته کې د ځینو همکارو مؤسساتو استازو هم ګډون درلود او د خپلو امکاناتو په شتون یې اړوندو ادارو ته د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړ. هیره دې نه وي چې په ناسته کې د ناچاودو توکو پر له منځه وړلو هم خبرې ترسره شوې.